یو صحابي دی ابو ذر غفاری رضی الله تعالی عنه او دا ډیر لوی عالم او زاهد علی رضی الله تعالی په دغه متعلق فرمایل وی الله تبارک وتعالى چې ابو ذر ته کمعین ورکړه داسې بل چاته الله نه دی ورکړه ابو ذر غفاری رضی الله تعالی نو چې کله په مکه مکرمه کې د نبی علیه الصلاۃ والسلام د پیغمبري چرچا شو چې په قریش بنو هاشم کې یو الګ ته د پیغمبري دعوی کړی دا او دا خبره غیر چا پیر خوره شولا نو د غفار قبیله او دا د مکه او د شام په منځ کې دغه تپات کېدل مخبل رور اولې د طلاق شم مکه مکرمه ته او د الګ متعلق سم معلومات واخله چې دا څنګه الګ ته د کوم الګ چې پیغمبري دعوه کړی دا ته به وګور دا څنګه الګ ته خلک د متعلق سو وایي ضرور چراغ سم معلومات حاصل کو واپس لا وی او دا خبره رښتیا ده په مکه کې داسې واقع شته دی یو الګ ته او د پیغمبري دعوه کړی دا نو دا خبره وروره خبره ورته حضرت تسلی ونه شو ته مال پوره خبر را نه ورو ته مال پوره خبر را نه ورو او په خپل کډه راواغسته زما چې په خپل معلومات واخلم نوراغ مکی مکرمه ته حرم شریف ته ورنه راوته انت ناسته اوس نبی علیہ الصلوۃ والسلام پیجری نه چې د چانه تاسو کی چې هغه پیغمبر په کې کم یو د پیغمبري دعوی چې کړی دا تاسو نشي کولای ناسته او تاسو څه کنه شي کولای کنه چې په دغه ټایم کې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام دشمنان ډیر په زور کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وی خلق په یو مجلس کې ناسته او یو مجلس کې ناشته او پاغه کې د الله ذکر ونشو نو دا داسې ده عن مثل جیفه حمار لکه د مل خر باندې چې دوی راټول شي په مردار راټول شي دا غي نه پاسه یو مجلس ته راټول شي او ناشته پکې د پښې پکې لګي د نیمه شپې پورې سپالته مجلس چې دا په دې مجلس کې کیږي خو د الله ذکر پکې نه کیږي نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د دې مثال داسې لګي یو مردار ته راټول شي او الله پاسه مردار ترا ټول شي نو د داسې مجالس نزان ساتل پکار دي او بیا نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وکانا علیهم حسرة یوم القیامه دغه مجلس په د دوی باندې په ورځ د قیامت افسوس وي په ورځ د قیامت په داسې مجالس باندې دې جاړي چې الله ما په داسې مجالس کې ولې شرکت کړي دي چې په کې استاد نافرمانی خبرې کړي او استاد ذکر پکې نه کېدو نن سبا ګورې جمع دی بیٹکونو کې پانګټو کې اور بل کړه دی یا ته هټری لګېدلې دی او بس ډډې والی دي سپالته خبرې دي چې هغه کیږي او پای کې د الله ذکر نه کیږي د داسې مجالسو نه احتراز پکار دی په کوم مجالسو کې چې د الله ذکر نه کیږي او چرته هم په یو مجلس کې کېناسته په یو مجلس کې کېناسته او خبرې ترې پکې ډېرې وشوي پته نه لګي چې ما پکې خې خبرې وکړه او بد خبرې وکړي نو بیا پکار دا چې د داسې مجلس نه پاسي نو په اخر کې یو دعا د هغه وایا که څه کوتاهی پکې در نشوي نو هغه درته الله تبارک وتعالى سکی معاف لکه حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي من جلس مجلسا كثر فيه لغته سو په یو مجلس کې کېناست او پای کې ډېرې خبرې وکړي ډېر خبرې پکې وکړي انسان خبرې پکې موږ غړي وړي خبرې پکې مو شي او بیا د پاسې دون مخکې دا دعا ویلا چې سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي و الا غفر له ما كان في مجلسه ذلك الله تبارک وتعالى ورته د مجلس کې چې څه ویلې شو دا غي معافي ورته وکړه دا ورته معافي وکړه نو مجلس کې د ناس ته کړی و او ډېر خبرې دي پکې وکړي او پاسې دې صادر دی وګي تکاو دا غي نه مخکې دا دعا وایا سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك دا وایا لکه کمی خبرې در نه پالتو په دې مجلس کې شي الله تبارک وتعالى درته غسه کړلې معاف کړي نو دا د مجلس د پاسې دعا ده چې د هر مسلمان ته یاد وي او نبی علیہ الصلوۃ والسلام په مجلس کې چې ناس ونه هم
س الفاظ به ویل په جبه باندې دا خو د مجلس نه پاسېدو دعا ده خو چې نبی رسول الله په مجلس کې ناستو نو هم به په دې جبه باندې س الفاظ جاری لکه حدیث مبارک کې راځي عائشه رضی الله تعالی عنها فرمایي وی چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام په یو مجلس کې ناستو یا به منز وکړو نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام تکلم بکلمات څه خبرې به کولې خو معلومیږي دا چې پټي به کولې کو پټي نه کول خو عائشه رضی الله تعالی عنها به اوریدلې به تاسو ته ضرورت نه نو نبی علیہ السلام په مجلس کې ناست په دې جبه باندې به الفاظ پټ پټ ویل لږ شان موږ به وکړو څه الفاظ به پټ پټ ویل عائشه رضی الله تعالی عنها فرمایي وی فسالته ما دا غنه تاسو کو د دې کلمات متعلق ما د نبی رسول الله سلام تاسو کو چې د الله پاک پیغمبر چې په مجلس کې ناست نو پټ پټ سوای یا منځو کې دا غینه ورستو سوای نو دا سوای د الله پاک پیغمبر نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل یا عائشہ دا زس الفاظ واما خدا چې کله ته په مجلس کې ناست او دا وای کنه او کمی خې خبرې دی پکې کړي نیک خبرې دی پکې کړي نو دا کلمات پاغه باندې مهر وي تا په مجلس کې خې خبرې کړې وي او دا کلمات ته وایي نو ستا په خبرو باندې مهر وو د الله دربار ته ورسولې یعنی الله قبول کړي ستا دا خبرې او کو بدی خبرې درنه په مجلس کې شوي نو کان کفاره له دا الفاظ دغه د فارس شولا کفاره شولا هغه بدی خبرې درته الله په دې الفاظ باندې معاف کړي عائشہ رضی الله عنها فرمایي ما تاسو کو د الله پاک پیغمبر کوم الفاظ دي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل سبحانك اللهم وبحمدك لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك دا الفاظ دي نو دا نبی علیہ السلام چې په مجلس کې ناستوم پټ پټ په ویلو او چې کله مونږ به وکونم دا الفاظ به ویلو نو مونږ لم پکار دي چې په یو مجلس کې ناسیو څه خبره اترې وکړو نو چې دا کلمات پسې وایو یا مونږ کو نو چې د مانځنه ورسره دا کلمات وایو نو کو په دغه مجلس کې مونږ خبرې کړې وي خو الله تعالی په دې کلمات سره قبول کړي او کو د جبې نه به سبد الفاظ وتی سبد خبرې وتی نو الله تبارک وتعالى دا الفاظ دغه د لپاره کفاره وګرځول غیرات معاف کړ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل وی ثلاث کفارات درې اعمال داسې دي چې دا د انسان د تیر شو ګناوونو د لپاره کفاره ګرځي پاره کې اول نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل وی د تکلیف باوجود کامل وضو کول کامل او دس کول دا د انسان د تیر شو ګناوونو د لپاره څه ګرځي کفاره ګرځي د تکلیف باوجود څه مطلب دی پس شپې یخ شوی دي کنه نو یخته او ته په یخو اوبو باندې او دس کوي دا ګران کار دی نو د تکلیف باوجود او دس کول یا ګرمي د سخت ګرمي دا او اوبو یخ نه ملوي اوبم ګرمي دي او ته په هغه ګرم اوبو څه کوي او دس کوي په ګرمۍ کې یا دا رنګ بیماری تکلیف ته درتا خدای باوجود ته سکای او دس کوي د ګرمي بسترې درته پاسې د ګران دي خدای باوجود ته ګرمي بسترې نه تپاسي یخ واشروم تلار شو په ته یخ وبو باندې سو کی او دسو کې د تکلیف باوجود یا وبن ملاويږي په بيو بواله او پاغي باندې سو کی او دسو کې دا د تکلیف باوجود او دس کول خو کامل او دس کول کامل وضو کول کامل وضو څه شه دي فقها داغي تشریح دا کړی دا چې هر اندام درې پیری انزل هر اندام درې پیری انزل دا کامل وضو دا او کم حدونه چې دي دا غین لګ زیات انزل کم حدونه چې کم دي داغه نه لږ زیات انزل لکه د لاس چې ته انځي سره د سنگلو به انځي کنه نو خیر دی د لاس د سنگلو نن لږ پورته وینځه مخ د خپل حدود پورې انزل نو دا د دین لږ زیات وینځه چې چرته یو وخت پکې وچ پاتې نشي دا کامل او دس کول دي یعنی په کومه طریقه چې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام نه وضو کول نقل شوی دي په اخ کی طریقه باندې وضو کول دا څه شی دی کامل وضو کول دي پاکی حاصل اول د پلیتی نزان ساتل پدې سره الله تبارک وتعالى د انسان تیر شوی ګناونه سکی معاف کوي پاکی حاصل اول د پلیتی نزان ساتل نن سبا مسله دا ده چې کو خیال هکړی ډیر خلک
هغه لوټه خو ختمه شوې د مخکې به خلکو لومبه استنجا په لوټه باندې وکړله او بیا به اوبه استعمال کړي یا نن سبا لومبه ټیشو پیپر استعمال کوي وروسته څه استعمال کوي اوبه استعمال کوي نه هغه شی ختم شوی نن سبا خلک ډایرک استنجا په څه شي باندې کوي سمدستی واړه بول وکي او ځان په اوبو باندې وینځي او راپاسي دا پرته تم نه لګي چې یاره زما د واړه بول وروسته ساسي کو اوبه ساسي دته دا پته هونه لګي د تسلی نه حاصل کړي سمدستی راپاسي نو ډیر کرته واړه بول د په کپړو باندې ولګي په اندام باندې ولګي او دا واړه بول چې دا نو دا غټه پلیتی ده دا غټه پلیتی ده د دې کو چرته د درهم د مقدار نه زیات او درهم مقدار د ورغوي د منځ چې څومره دی دا د درهم مقدار دی دا ډبل روپۍ چې څومره یې تدین کو د دې پلیتی زیات او نه پدې کې مونږ نه کیږي ٹھیک شو کنه نو د واړه بولو کی ځان په وبوین چې سمدستی را پاسي هغه واړه بولی په بدنم بېږي په کپړم بېږي نو نه مونږ کېږي نه داس کېږي ٹھیک شو نو لومبه خط تسلی حاصل اول لومبه تسلی حاصل کا چې واړه بول زما ادرې دل داغې نه پس ځان په اوبو باندې وینځه او ګره دا ډېر سخته ګناه ده د وړو بول نه ځان نه ساتلو عام طور پر عذاب قبر ګره ته دي د وجینوي د وړو بول نه ځان نه ساتل د دې وجه ګره عذاب قبر وي حدیث مبارک کې راځي نبی عليه الصلاه والسلام داسې یو مقبره طرف ته ووتلو یو دوه قبرونو والو الته کې نبی رسول الله صام چې په کومه خچره باندې سورو هغه او ترېدله نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل وی دې دوه قبرونو والت عذاب میلاويږي دې ته په قبر کې سم میلاويږي عذاب میلاويږي او نبی علیہ السلام فرمایل دا څه د دې ګران عد ګناه د وجه نه میلاويږي چې دوی ته ځان داغې نه بچ کول ګرانو څه دومره ګران کار نو چې دوی ته داغې نه ځان بچ کول سو ګرانو نو دی یو قبر والا ته وی دا عذاب په دې میلاویږي چې د بزان د وړو بولنه نه سات واړه بل به وکړو دا پروا به نه وا کو په کپړو باندې سیدل کو په بدن سیدل دا غي نه ځان نه بچ کو داغه وجه نه په قبر کې سم میلاویږي عذاب میلاویږي او دا دویم کسره دویم قبر والا وی د عذاب ځکه میلاویږي چې د بچوغلی کوله د دوه تنه په منځ کې جنگیرل لمس کول چورت مونږ وایو دوه تنه جنگول نو دا به دا کار کو نو دا دومره سګان ګناونه نو چې د ځان نشو بچ کولای ځان بچ کول ته آسان خو دي ته ځان نو بچ کړي ته دی وجنوس دوی ته باندې سم ملاويږي عذاب ملاويږي نو به هر حال چې استنجا د وکړه اول تسلی حاصل کا چې آیا واړه بول ختم شوی کنه دي ختم شوی چې تسلی دې زړه تراله چې او واړه بول ختم شوی دا غي نه پس بیا او به استعمال نیو نبی علیہ الصلوۃ والسلام او فرمایلو وی د تکلیف باوجود کامل او دس کول دا انسان د تیر شو ګناونو د پاره کفاره ګرځي دیم نبی علیہ الصلوۃ والسلام او فرمایل وی د یو منز نه بعد د بل منز انتظار کول د یو منز نه بعد د بل منز انتظار کول دا داسې عمل دی چې د انسان تیر شوي ګناهونه ختمي د هغې دپاره کفاره ګرځي مثال په طور ته اوس د جمعې منځ وکړو او لاړې خپل دوکان لا یا کور ته یا پټي ته ووتې خو په زړه کې دی دا تلوسه ده چې د مازدیګر باندې چې کله ووایي انشاءالله منځ به کومه دا د یو منځ نه وروسته د بل منځ انتظار کول دي دا نه چې ته په جومات کې کښېنه بل مستا انتظار کوا خپل کار روزگار کې لګیایي خدا دې پزړه کې دي چې کله اذان وشي ان شاء الله د منځ تیاری وکوما نو د دې عمل دی چې د انسان تیر شوی ګناونه سکی ختمي مسلمان هغه دی چې د زړه بد جمعات سره تړلې شوی د مسجد سره تړلې شوی لکه حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي په میدان محشر کې ډېره سخت وي هر سره به د نفسي چغي وي څوک به په خولو کې د خپو پورې د پوندو پورې څوک د زنګونارو پورې څوک د نامه پورې څوک د مړې پورې په خولو کې ډوبوي په میدان محشر کې خو څه خلک به داسې وي چې هغه به د میدان محشر د تکلیفونو نه خبر هم نه وي هغه به د الله د عرش تلال دي د الله په دسترخوان باندې د الله میلمانه وته نه داسې چې هغه به د الله تبارک وتعالى صحیح میلمانه د الله په عرش باندې د میدان محشر د سختونه با خبر نه یو نبی علیہ الصلوۃ والسلام او فرمایي هغه انسان چې د هغه زړه د مسجد پورې تړلې شوی وو
هغه انسان چې د هغه زړه په مسجد پورې تړلی شی و، هر ټایم جماعت سره مینه وه، محبت و. د دې وجې نه علما لیکي وایي ګوره د دریو څیزونو مینه چې د چا په زړه کې راله دی د شکر وباسي. درې څیزونه داسې دي د دې مینه چې د چا په زړه کې وه دی د الله شکر ادا کوي. کم یو د مسجد مینه، او دویم د قرآن مینه، او دریم د نبی علیه الصلاة والسلام مینه. دا درې څیزونه چې د دې مینه چې د چا په زړه کې وه دی د الله شکر ادا کوي. ځکه د دې درې واړو څیزونو نسبت د چا سره دی؟ د الله سره دی. مسجد جماعت د الله کور دی، قرآن د الله کتاب دی، او نبی علیہ السلام د الله رسول دی. دا درې څیزونه دا دي چې د دې نسبت د الله سره دی. نو چې کله ستا د دې درې څیزونو مینه په زړه کې ونه، ستا مینه د چا سره ده؟ د الله سره ده. د دې وجې نه دغه انسان دې څه وباسي؟ شکر دې وباسي. نو د مسجد سره په زړه کې مینه ساتل پکار دي، مینه ساتل. مسلمان او مومن دی به د مسجد نه بار داسې وي لکه مې چې د اوبو نه بار وي. مومن به د مسجد نه بار داسې خپوي، داسې تړپاویږي به لکه مې چې بار د اوبو نه خپوي، تړپاویږي. او منافق سړی به په جماعت کې داسې وي لکه مرغۍ چې په پنجره کې وي، داسې به تنګوي. دا په دې انتظار وي لکه څه ټایم دا دروازه کولو شو پر میکړو چې والوته. دغه شانت منافق سره په مسجد کې تنګيږي. یاره دې مولوی صاحب ډېر نه وخت کو چې د امون وشو چې په دروازه خوشی کېده وتلې. دا ګور د منافق علامت. الله دې زمونږ په حال باندې رحم وکړي. مونږ د جمعې 2 رکعات مونږ وکړو کنه، هغه کوم په مخه ټیم پیسته بګورو، بار بغړی ته ګورو چې څه چل رسي، او چې فرض وشي په دروازه باندې داس یو غوبل جوړ شي. بس دغه 2 رکعات مونږ د سنت نشته دی. حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وې د کم انسان چې فرض اعمال فرض منځونه کم شي، الله تبارک وتعالى به فرمایي دا نفل ولا فسب باندې بدل کړي، په فرض بدل کړي. دا خو نفل نه دي، دا خو سنت دي. ګوره سنت دي. نو یاد اوساتئ کم انسان چې مستقل سنت فریدي دا انسان فاسق دی. دا سی په ګډر کسانی چې زما په خیال چې په کال 2 کې باغو د جمعې سنت نه کړی، د جمعې سنت په نه کړی. ځکه چې دلته کې جمع ودرې کې د منځل راشن غړم به سنت مونږ کې اصل رکعت هغه مونږ کې. او چې کله ورستو چې کم دینه خو په ګړو د سنت حسابي نه چې دام سنت دي. نو بس غریواج وشي بار ځان بدخکاری چې خلک وې د جمعې ورځ دا ناول بار ګرځي جو زر زر رامنډي کې جمعه تا په دې نه چې زدي عبادت کو دې عبادت لراته خدا سنت پېم کولو او بار تر مانځه په دې ټیم کې ځان بدخکاری نه ځکه جمعه تراسي. دغه جنن سبا مسلمانۍ جمعې لراغلي ده کنه چې د جمعې مونږ نه کینو یاره دا سره ډیر ګناګار ده کو نور نه کې خیر دی. خان نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وی مسلمان هغه دی چې د مسجد سره سوي مینوي. الله تبارک وتعالى په قران کې د مسلمانانو صفات بیان کړی دي. یو صفت په کې دا بیان کړی دی چې مؤمنان هغه دي چې دوی د جماعت سره مینه ساتي، محبت ساتي. انما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الاخر. د جماعتونو تعمیر کو بیا ظاهری دی او کو روحانی دی. هغه به د مسجد تعمیر کوي، آباد بساتی مسجدو. نو یو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای وې د یو منځ نورستو د بل منځ انتظار کول دا دسی عمل دی چې د انسان تیر شوی ګناونه ختمي. او بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایلو وې دریم دا دی چې د جماعت د مانزه د پاره پیدل مسجد تراتل، د جماعت د پاره مسجد تفیدل راتلل دا دسی عمل دی چې د انسان تیر شوی ګناونه ختمي. ځکه چې په کوم لار باندې ته مسجد ته راځې کنه، په کوم لار باندې راځې دا لار به په قیامت په ورځ باندې ستا دپاره ګواهي کوي. دا لار به د قیامت په ورځ ستا دپاره ګواهي کوي چې الله دا انسان په ما باندې تللی دی مسجد ته. سلکه مسجد پرېږده، د هغې لارې به ډېر خیال ساتو، د هغې لارې به ډېر زیات خیال ساتو. نو چې کوم مسجد ته تزي په دغه لار باندې دا په زړه کې وای چې دا لار به زما د پاره گواہی کوي. په کور کې د او داس وکړو ته مسجد ته روان شي، حدیث مبارک کې راځي د انسان یو ګناه کمیږي یو درجه اوچتیږي،
یو ګناه کمیږي یو درجه اوچتیږي نو کور او دس کوا مسجد ترازا الله دی ګناونه کمی درجه دی اوچتوي نو دا درې اعمال داسې دي چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي دا د انسان د تیر شو ګناونو د لپاره صدا کفاره ده ثلاث کفارات دا درې اعمال د تیر شو ګناونو د لپاره صدا کفاره ده کم یو کامل او 10 کول د تکلیف باوجود دیم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای د یو منځ نورستو د بل منځ انتظار کول او درم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای د جماعت د مانزه د پاره مسجد ته پیدل راتلل او نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای وثلاث درجات درې اعمال داسې دي چې دا د انسان درجه اوچتوي درې اعمال داسې دي چې د انسان څو اوچتوي درجه اوچتوي یو پاغه کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي لوګو ته ډوډۍ ورکول الله تبارک وتعالى ته په عملونو کې خو عمل څه شه دی لوګو خلکو ته ډوډۍ ورکول لکه حدیث مبارک کې راځي الله تبارک وتعالى د قیامت پر ورځ یو انسان راوړي نو الله تبارک وتعالى ورته فرمایي اے بنده زوګه مماستانه ډوډۍ غوښتي ونه تا مال ډوډۍ نه ورا کړی زوګه مماستانه وغوښتي ونه ګور تا مال وبنه را کړی او اے بنده ګور زه بیمار شوم نه جوړ شوم نو تا زما پښتنه نه وکړي دا بنده ورته وی الله تم ډوډۍ غواړي ته خو د ډوډۍ خوړلو نه پاکي الله ته مو بس کی ته خو د وبوس کولو نه پاکي الله پتا بیماری راځي چې زری تاسو نه درغله الله تبارک وتعالى ورته فرمایي اے بنده زما یو وګه بنده تعالی درغله ستانه ډوډۍ غوښتل انت ور ډوډۍ ورنکړه دغه وګه بنده کو ته ډوډۍ ورکړې د سره زم موجود ما تعالی تګه درغله ستانه وبغوښتې وي کو ته دغه تګه بنده ورکړې نو دغه بنده سره زم موجود مزه دي مونته ما او زما یو بنده بیمار و نه جوړ و او ګوره ته دغه پختلی نه ورغله کو ته دغه پختلی له تفوس نه ورغله نو دغه په خوا کې زم موجود مزه دي مونته ما زبدي منتوما الله نګور وګو ته ډوډۍ ورکول دا ډیر بهترین عمل دی بهترین عمل دی عبدالرحمن ابن عوف رضی الله تعالی عنہ دا په صحابه کې یو مالدار صحابي الله تبارک وتعالى ورله بدري غمال ورکړو بدري غمال خو ټول ماری په دین اسلام باندې لګوي په دین اسلام باندې یو ځلی شام ته قافله تللی و نو چې واپس را ډیر غټ تجارت کړو ډیر غټای کړو وسو وخان تاغي باندې بارونه تړلې شو د تجارت سامان راغی د شام نه چې مدینه منورې ته قافله را رسیدله د تاجرانو ټولګي ورته راغون شو نو یو تاجر په پاسې د بل په پاسې د بولی په لګوله نو یو تاجر پکې پاسې دو وی عبدالرحمن ابن عوف دا کم سامان د تجارت چې راغلی زین یو پدری اخلم ټول په مارا خرڅ کا زین یو پدری اخلم ټول په مارا خرڅ کا عبدالرحمن ابن عوف رحم الله رضی الله تعالی فرمایل ای حضرت دا ما خرڅ کړی دی دا ما څه کړی دی خرڅ کړی دی تاجران حیران شو چې دا دومره غټ تاجر پکې د کم ځای راغلی یو تل پکې تپوس کو وی حضرت ټول تاجران خود دلته ناست دي مونږ راغون شو یو مونږ اخلو او ته چې دا ما خرڅ کړی په چا خرڅ کړی دی عبدالرحمن ابن عوف رضی الله تعالی عنہ فرمایل اذا ما په هغه چا باندې خرڅ کړی چې هغه یو پدری نه اخلي هغه یو پلس اخلي هغه یو پلس اخلي مدینه منوره کې قات غریبی دا خلق وګړي دا اوس او خان ما د مدینه غریبانو له ورکړه او ما هغه ذات له ورکړه چې هغه یو پدری نه ورکړي یو پلس ورکړي ما ډېر غټه کړی دا داسې الله تبارک وتعالى ورله مال ورکړو ما عائشہ رضی الله تعالی ډېر مال راغی ډېر مال راغی نو چې سحر به کو کنه کې به ناستا نو خلق غریبانان براتلو دی به ورکول ما خام به دغه شانتی شو دی به ورکړه کوله نو چاته نه تاسو کو مور بیبي دا مال خو ته اسه ورکای خو ځان دې دومره په تکلیف کې چولې چې په خپل ورته ناسته په خپل ویشي خو چرته غلام ویرزي ته وای هغه تقسیمي یا بیانور خلک تقسیمي ته ولې ځان دومره په تکلیف کې چولې دي نو عائشه بیبي ورته فرمایي رضی الله تعالی عنها ما د خپل محبوب نه اوریدلې دي چې څوک مسکینانو او غریبانو ته خپل لاس باندې ورکی کنه الله تبارک وتعالى د بد خاتمه نه ساتي الله د ناکار خاتمه نه ساتي نو زه په خپل لازم ورکړم چې الله زما خاتمه خيسته کې د بد خاتمه نه مې الله وساتي
دا هي عادت او په خپل لاس باندې به ورکوله په خپل لاس باندې به ورکړه کوله الله د عمر رضی الله تعالی عنہ دور خلافت قحط سالی شروع شو اعلان وکړو د بیت المال نه روزانه شل خان علالوي خلکو ته ډوډۍ ورکوي شل خان نو چې په اوله ورځ باندې خلک راټول شو وای شمارل بیا تاسو او شماره چې په دې دسترخوان څومره خلک ناشته چې وای شمارل لزر خلک راغلي معلومیږي دا چې خلک ډیر وګړي دا خرچه ورته نور زیاته کوي حتی در دې پر چې غلط زر نه خلک دا سلوي زر ته ورسېدو په یو ټیم باندې به عمر رضی الله تعالی په دسترخوان باندې با سلوي ته زر کسانو خوراک کو او تر څو پورې چې مدینه منوره کې قحط سالی و نو عمر رضی الله تعالی کور ډوډۍ نه خوړلې د خپل بچو د خپل خزي سره ډوډۍ نه خوړلې زه کور ډوډۍ نشم خوړلې زما خلک د دار وږي عمر به د بچو سره ناست به دسترخوان ډوډۍ بخوري وی کم خلک چې په کم دسترخوان ډوډۍ خوري په هغه دسترخوان به عمر هم ډوډۍ خوري عمر به ډوډۍ خوري الله نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي کو درجه او چتول غواړي کنه نو لوګ باندې ډوډۍ وخوراوه او وګ باندې سو خوراوه ډوډۍ وخوراوه په دې باندې انسان درجه الله ډیر اوچتای او دیم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وی سلام عام کوي سلام په دې باندې انسان درجه اوچتای الله تبارک وتعالى سلام عام کول سره زکه یو خدا دې کنه چې تو السلام علیکم هغه درته په جواب کې سوی وعلیکم السلام ورحمت الله نو دا سلام په هر چا باندې د دی وجنه اچو دا یو بل ته دعا کول دي یو بل ته څه کول دي دعا کول دي نو دا سلام په هر چا ځکه اچو وای کې دې شي دا سره زمانه خیر نه د دعا الله ما تقبل کی په هر سړي سلام اچي خو هر سړی درته دعا کې په جواب کې کنه نو په هر سړي سلام اچو نو کې دې شي په دې بندګانو کې او داسې بندي چې دا دعا ستا په حق کې قبول شي او دویم کوم سړی چې سلام ډیر اچي کنه نو دا سړی به د کبر نه د تکبر نه بخالي وي حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي البادئ بالسلام بریء من الكبر سلام باندې ابتدا کوونکې دا د تکبر نه خالی وي دا سړی متکبر انسان سره د ټول عمر په دې فتمه چې ما باندې سلام واچول زه به جواب ورکړم دا چا سلام نه کوي ای بزاله په خرش پرش کې ګرځي یو کومه جواز کو زه به کوم کړی زنه کومه نه ابتدا بالسلام سلام کې ابتدا کوونکې دا سړی تکبر نسوي خالی نو که زړه دی غواړي کنه چې زړه تکبر نه خالی انسان د الله په دربار کې اولی کله شوی نو سلام په هر چا باندې ورچو بس دا علاج دی د تکبر د ختمېدو علاج څه شری په هر چا باندې سلام اچول دا د تکبر د ختمېدو علاج دی علاج نو سلام اوس مصیبت دا ده چې مخکې به خلک یو بل سره چتا خط پیلېږو میسج به کو نو لومبه به ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته اوس په کې څه کوي هلو نو هلو څه شی دی هلو څه مطلب دی بعضې به هغه اچ آی راولېږي هی دی که څه شی دی د دې څه مطلب دی ما ته چې څومره میسجونه راځي ما هغه میسج لا جواب نه دی ورکړی چې چا راته دا هی غونته رالیږلی ما له دغه میسج جواب نه دی ورکړی زم دا څه شی دی لکه هلو په مونږ معاشره کې نن سبا د دوو سیزونو ډېر زیات کمی دی د دوو سیزونو ډېر زیات کمی دی زمونږ په معاشره کې کم یو سلام دویم جزاک الله یو سلام دیم جزاک الله زمون په معاشره کې د دې شی ډیر زیات کمی دی سلام هم څوک نه اچي او دیم کو څوک در سره خواله وکي کنه هغه به یا ته چا سره خواله وکي نو په کار دار چې هغه ته و چې جزاک الله هغه ورته وي ثانک یو که څه شی وي ما له راضیم نه ثانک یو کنه غالبا د الفاظ دي اوس داسې شی شو حدیث مبارک کی راضی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چا سره د احسان وکړو او هغه درته په جواب کې جزاک الله وی هغه ستا سره داغه غټ احسان وکړو غټ احسان ٹھیک شو چا در سره خو کړو کنه تاسو په جواب کې څه وی جزاک الله ته دې بدله دی الله تعالی درکې نبی علیہ السلام فرمایي دې سړي په داغه غټ احسان وکړو چې درته جزاک الله وی داغه غټ احسان وکړو نو دعا کولی الله دې تا اجر درکې نو ثانک یو یا تھینکس یا دا څه شی د دې اړه مطلب نشته دی نو زموږ معاشره کې نن سبا دا دوه کمې زیات دي یو سلام او دویم جزاک الله نو بهر حال چې څوک در سره خواله وکي نو تور ته په جواب کې سوایا
جزاک الله، الله دې تعالی را دې بدلې درکړي. او دریم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وې د شپې په وخت کې تهجد کول دا داسې عمل دی چې د انسان په الله درجه اوچتوي. د شپې په وخت کې تهجد کول په نفلونو کې بهترین نفل چې دی هغه تهجد کول دی. تهجد کول بهترین او خدا غواړي چې الله زما حاجات پوره کړي نو د شپې په اخیره حصہ کې پاسا الله ته ودرېږه او دعا ته نه غواړه الله تبارک وتعالی قبلوي. ځکه حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وایي کوم دعا چې د ټول نظر قبليږي یو د تهجد په ټیم کې دعا غوښتل او دیم د فرض منځ نه وروسته دعا غوښتل. دا داسې دوه ټیمه دي چې په دې کې الله تبارک وتعالی د انسان دعا ضرور قبلوي. علماء تر دې پورې لیکلي کوم یو سړی د ولایت دعوه کوي او د شپې تهجد نه کوي دا ولی نه دی، اسې دروغ وایي. د ولایت درجه ته بغیر د تهجد نه رسیدل دا ممکن نه دي. د دې خو به سلف دومره خیال ساتو. صحابه کرامو ته وګوره دوی به د دې دومره خیال ساته کنه چې بیا به شیطان را پاسول. ها معاویه رضی الله تعالی متعلق راضی وي د شپې پانه سیدم تهجد مې ونه کړو چې مې نه کړو سار شو ما چې داسې وشو ټول ورځ مې په جړا په استغفار تیر کړ الله ته چې الله ما معاف کړه زما تهجد پات کړ الله داسې وشو. را روان شپې له ودومه اوس سوکرا زما د خپې وړه کوله چې وړه کوله راويخه کوم ما چې چل چې پاسه تهجد وکا مرته چې تاسو د تهجد له پاسه چې خو شیطان یم ته ابلیس یم ما چې ابلیس چرته مسلمان شه دی ته کله مسلمان شه چې ما تهجد له پاسه چې مسلمان شه نه کو چې تهجد ونه کړي هغه باندې الله ته نور زیات نږدې شي. ته چې پرون کې جړاګان او کم پریاد او کم استغفار دی ولې د تهجد ته زیات ثواب ملا شوی دی ویما کو نن ته بیا تهجد پاتې شونه بیا الله ته بسجد پریوزي نو دا تهجد به خیر دی دا دی کوي خو چې هغه نه کوي. دومره به د تهجد خیال ساتو. الله تمیم داری متعلق رضی رحمه الله و دا غنه یو ځل تهجد پاتې شو کنه یو کال ځان له سزا ور کړی و چې زب یو کال د شپې خوب نه کوم نو د شپې بنو د کېدو چې د ماسپخین منځ به وکړو د بشو بیا به مازیګر را پاسید خو د شپې بنو د کېدو ځان له دومره سزا ور کړی و یو کال چې زمانه تهجد پاتې شوی دی. الله نو د تهجد خیال ډیر کوي ښا نو ګوره نو مسله دا ده چې مو خو تر شپې یو خو د موبایل د هر څه نه موستو د موبایل نه دی د هر څه نه وستو موبایل ته بناستي یا وس جمع شو په بیٹکونو کې بناستي نو دا چکا بکی او دا با کریم بوت کوي نو د شپې یو بجا 12 بجې شنو او د بشي نو تهجدم پاتې د سار منځم پاتې چنور ولګي را پا بس استرګي بمګي چوخن پوخن په بیا ټول ورسته راشي. نو ګور نبی رسول الله فرمایي درې اعمال داسې دي چې دا د انسان درجه اوچتي. کم یو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي لوګو ته ډوډۍ ورکول، دویم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي سلام عام کول، او دریم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي د شپې په اخیره حصہ کې تهجد کول. نو دا ضرور کوي ښا الله تبارک وتعالى د عمل کولو توفیق را نصیب کړي. بهر حال دا سره نه پات شي ان شاء الله دا پر روانه جوابانه کو واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. داسې بیانات او واقعات اوریدلو دپاره ماجد اسلامیک سټوډیو 11 چینل سبسکرایب کړئ، ګنټې والا نشان کلیک کړئ چې همیشه د مولانا هاشمي صاحب په اواز باندې داسې ویډیوګانې ستاسو مهله راځي. کمنټس کې سبحان الله ماشاءالله الحمدلله ولیکئ او خپلو ملګرو سره یې د ثواب په نیت باندې شیر هم کړئ. والسلام.